السلام علیکم امید لرم تاسو ټول به بالکل ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سره به پروگرام د ژوند شمع کې تاسو ټول ته هر کله وایم دا پروگرام تاسو وړاندې کړی شوی دی د شمع او د کنولا کوکینګ اویل بولی دل کی بولیاں د طرف نه اور تاسو کوشش کوئ چې د هیلدی لایف سټایل لپاره تاسو دا د خپل ژوند حصہ جوړ کړئ پدې کې مزیدار اخلی پخلی کوئ نو نن چې کوم دې زموږ پروگرام کې سپخیږي دې طرف ته برازو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگه تاسو ٹھیک ٹھاک جی بالکل ٹھیک ٹھاک دا رته پروگرام کې څه بخې روزی هم سنگه ته روزی الحمدلله خیر خیریت سره ډېر به شرتی رشوا دوی مشردا اور الله پاک دې دا هم ډېر په خیر خیریت سره تیر کی انشاءالله خجی دا وینن بمګه سره بمګه پخو جی فش فای فش او سره بمګه چیکن پکوڑا پخو چیکن پکوڑا نو ری پکوڑو مخ وړل خو چیکن پکوڑا چې کوم دې دا سه یونیک شانت را تخ دا دې مزداري دې تاسو مخ ته سکو او فش په فرای کو خجی فش په چیکن دې مونږه فرای کو بالکل نو ټول لمخ کې جوم غستار کو اویل با اویل واچي اویل باندې کې موږ سونه چې تقریبا یو پیاله دا ډی فرای دا فش ته پاره تاسو ډی فرای سونه ما ته سره وایي چې سونه لګ نور بس دا انداز اوسه چې پدې کې به موږ فرش فش فرای کو کنه ټول لمخ کې فش فرای کو تاسو فش ته سپی وای دا زم فش زم بالکل تیار دی ها جی دا فش ریسیپی چې کوم دې خپل ناظرین ته کوم دې نه کوم تاسو کوم دې زر زر ځان سره اولی کې زموږ په سکرین باندې تاسو راځي دا فش جوړ تیارول طریقه دا رچ یو کیلو فش په واخلې وسری با لسن ادرک چې کوم دې پیسټ واخلې یو ټی سپون مکس مسالا چې کوم دا فش والے ملاوي کې هغه تاسو هغه ستې شي لیمو کا رس نمک دانه دار مرچ اور هلدی اور بیسن دا وچ کوم دې تاسو ټول مکس کې او پدې کې وچ کوم دې موږ فش میرینیټ کوو اخر کې وچ کوم دې بیسن اچو کنه او اخر کې پکې بیسن نو دا بجی هغه چې سم تاسو مخ کې میرینیټ کې دا تاسو ډیر ښه رزلټ پر راځي کوشش کوي چې یو په مخ کې میرینیټ کې فرج کې کې سبا تاسو فرای کې نام ډیر زیات خړا هي ټیسټ راځي او سری دې مې ریسیپی زموږه هغه جیم کا چکن پکوڑا دي ها جی چکن پکوڑا کې به موږ سس اچو یو چکن بریسټ په موږ اخلو 2 عدد بیسن پیاز ټماټر سبز پیاز او چې کوم شنه پیاز وی هغه دنیا پودینا سبز مرچ سرخ مرچ زیرا مکس مسالا نمک ادرک اور کان فلور دا انګریډینټس په چکم دې موږ پدې کې چو تچ کلا چو نو خیر نه هغه کې نازین ته بیا مخه یو داغه او کوکینګ به هم موږ سره روان دي سایت نو شروان لګای کوکینګ هم کوي خو وسر نن چې کوم دې موږ سره ډیر خولي ملمه هم دې هغه هم چې کوم هغه یو ناتخوا دې او ډیر خولي چې کوم دې ډیر خولي आवाज دې او ډیر خولي ناتون دې وای نو هغه سر به چې کوم دې موږ تاسو ملاو السلام علیکم شریف څنګه تاسو الحمدلله جی روزي مو څنګه تیری کی روزي ختيري جی الحمدلله خاجی ډومبه اشره تیر شو دې معاشره نو اس ویل بغواړې بس زه خو دا ویم چې دا میاش د دې حضور صلی الله علیه وسلم ویلې دي چې دا میاش زما د امت میاش دي نو دې کې مونږ ته حضور صلی الله علیه وسلم دا ویلې دي چې دې باندې تاسو لګ صبر کوي غریبانو صبر او برداشت او صبر او برداشت اور غریبانو مدد وکي او چې خلکو مدد کوي اوس کومو ګورو نو روزه کې ما تر اوسه پوره کتل نو جنگ جګړې هم زیات روان دي خلک بس جنگونه کوي نن سه مرز چې زه ګورم دا بازارونو کې زی پسی خلک جنگونه کوي او دا خو دې اصل کې زمونږ برداشت ختم شو کنه برداشت چې روزه صبر او برداشت لپاره ده صبر او برداشت لپاره ده ا خاجی شریف سر هم زموږ خبرې اترې روانې دي بم ته یو خپل شانتي ناتم وای او د دې आवाज هم ډیر زیات خولې دي او بل خاچ کم دي زموږ کوکینګ هم روان دي چکن پکوړه هم دغه دي هغه هم تیاریږي نو اوس په کم دي چکن پکوړه د پاره کم دي نو شیروان لګیاري تیاری کوي چکن هغه په باول کې اچي سونه چکن ګران کتون کو دامه تک بلست دو بلست غشتو هغه می چکم دي لاول بوایل کړ هغه می داس شیدر کړ تاسو کو دا بوایل دی لکه دا بوایل شیدر شي ودی کنه دا چې ما کله بوایل کول نو دا او کې بل کېدو کې سټیم کې یا بوایل یا سټیم تاسو په لمزیدا یو ټی سپون به تاسو وګا د پیسټ واچواله او یو ټیبل سپون تاسو اویل واله هغه کې بچی تاسو بوایل کې یا سټیم کې خو کوشش کوي چې او بده باندې وچی شي زیات بخي چې کله نرم شي او تاسو داسې شیدر کې داسې لاس سره به داسې بیل بیل کې ټیک شو اه جی اصل چې کچا پکې تاسو هڅه وکړئ چې کچې به خپل بم کچې دا به داسې پاتې شو نه غینه پاتې کم دی ا دې کې زموږ کم مسالې تاسو ته لای بوم وي خو بیا هم تاسو ته کې زیره بم غاچو یو ټی سپون مکس مسالہ بچو 2 ٹی سپون دا دانیدار مچکی چکم دے 1 ٹی سپون دھنیا 1 ٹی سپون او سر مچکی 1 ٹی سپون او لکشان اگا درک پا دے کیا چکو اگا درک بہم او دے کی چکم پیاز دے اغم تکیم نیمہ پیالے دھنیا چکم دا اغم نیمہ گڑے
او پودینہ چې کم دا اغانی مګا دا او شنه تم شنه ما بچی کی چې کم دی کنه اصلو پینځه دانه دا برسول خپل حساب باندې تاسو چې ول چې سونه مرچ کی تاسو په خوانه نو او جی او مالګ یو ټی سپون اساس کې یا دا فیش کی چې کم دی ریس سپیشل مساله تاسو جوړ کړی دا کنه مطلب عام کم بازار کې ملاوی گیا عام بازار کې ملاوی کی دغه خاص خنشت او بس عام ما ملاوی کی خدا زکه اکثر ما کول کی جوړ کړی دا مساله دې ته مکس مساله دې کې ګور د بیا تاسو ته سوزل را ما ویل دي کی اجوین یو ټی سپون دنیا داسې دا دنیا کور کې موږ په خپل کتا سو بازاري مسالو باندې بار نه وای چې په کې رنگ وي تشه نو تاسو کور کې هم ځان له جوړ زیاتره خلک داسې کوي کنه کور کې جوړ کړئ دیکھ جی اجوین په یو ټی سپون واچوي سرما دړه مچوي یو ټی سپون واچوي انار دانا یو ټی سپون دنیا داسې دلیدا شانتي دلیدا یو ټی سپون زیرا یو ټی سپون ګرم مسالا هاف ټی سپون او سرما چکی هاف ټی سپون دا تاسو ټول مکس کې هغه نه دا مکس مسالا جوړ شي او غواړم د کوم سوم په پکې تاسو چول شي او زه خپل حساب سره چې کوم تاسو پکې دا خځې دا وې دا فیش چې کوم دی مساله کې موږ سونه ټایم د پاره مې نشي دا پاره سمره زیاتو کې نو خبي تقریبا لکه تاسو اوس نن اوس موږ ما خام نه درو کنه یا تاسو سار نو کې کې د شپې نو کې کنه 24 غنټې باندې تیر شي یا 12 غنټې از زیات خي چې سمره مې نشي نو شي دومره دې ټیس خرازي خځې او دا موږ سر کې کې کته سو لک شانتي سور مرچ کې واچو نو ایسر هم دا فش تاسو پړې شي ایسر خوندم کوي هغه سر کې سره سور سور مرچ کې کم دي کنه هغه دا هغه چې کم شوزو نه تاسو ته هغه چې کم دي نو د دلیدا مرچ کې چې کمی کنه هغه به یو هاف ټی سپون اچو او مالګ باقي سره واچو او لک شان اجوین دا پکې واچ او زیره چې کم ده او تاسو لاول طبخي باندې فرای کې بیا هغه ټکوي هغه پکې فرای زیره دې څه وجه ده مطلب هغه تیز خراشي ها جی اغه به تاسو کچې پکې مونږ وښینې به ټیس کچم خراب دی کله کله ټیس پای خو چې فرای شي کنه دا غي اسمل دی ټیس شي اوځي نو هغه داسې لاس سره داسې کې هغه پکې لک شان واچو اوځي بوره کو پاوډر کولې بیا چې کومه کې تاسو هغه واچې سرکه راځي چې کوم هغه راځي ټیس مونږ سره چې کوم ډیر خولې کلرې هم راځو دا به داسې فرای شي دا مونږ ان شاء الله داس خراب شي بس او دا کوم فشته عام فشته دا ماشیر دی ماشیر فشته ماشیر هم دی روم دی گراس بلا دې قسمونه دي کنه خو ما ماشي راغشتي او دا ټول هم د یو طریقه ده پخول ټول دا یو طریقه ده په دې یو طریقه باندې پخېږي بالکل نه سه خو ډیفرنت ریسیپیز دي کنه په لکه چې کوم ټیسټ یې غدا سي زاده خیر شي تاسو کوشش کوئ چې کله هم تاسو کور کې فیش پوخ شي او ماشومان نه ورته کوشش کوئ چې نه پي ولا بیا ما ورکوي یا چې پي اسکو لې نه پس چې کوم نه مې ورکوي هغه هغه خو هغه اته ما ویلې دې سره برګي راځي دري شي هغه ار یو فیش نه هغه ټراوټ دی حاجی ٹراؤٹ فش ہر یوم مئی سر نہ راجی سر نہ راجی دا خو نو صاف فارمی دي کې خودم راغلی شو خو بیا مې احتیاط کول پکار دي احتیاط کول پکار ضروری نه چي راکه د دی وجهي اسم تاسو لکشن سکن سنسټیو نو سره سکی دي شي نو هغه د کز هغه خو ٹراؤٹ چې کم دی هغه سړي خیال کوي حاجی یو وړو کې شانتي دمه باخلو او د پس د دمینه با بیا راځي جی ویلکم بیک څنګه چې کومه تاسو کوته فش هم تیاریږي او دا فش په شمع کوکینګ اویل کې تیاری نو شروان لګیا دی هاف فش تیار شو هاف تیاریږي وسري وسري پکوړو د پاره هم مساله تیار ده اور دا هم چې کوم دی په شمع کوکینګ اویل کې تیاریږي نو سمونګه شارب طرف ته راځو جی شارب نو دا سمونګ ته یو خپل شانتي نه توای صلی علی نبی نا شفینا صلی علی محمد سمر بختوریم مدینے لزم لاڑما زلا بخت وریم مدینے لزم لاڑما زلاڑم روزی لزم نی
نشتے مثال پا جہانو نشتے مثال پا جہانو نکے نشتے مثال پا جہانو نکے نشتے مثال پا جہانو نکے زد جہانو نو نگینے لزوں لاڑا ماز لاڑا مرو لاڑا ماز لاڑا مروزی لزوں سکڑم دا دنیا پا دولتو نظار سکڑم دا دنیا پا دولتو نظار سکڑم دا دنیا پا دولتو سکڑم دا دنیا پا دولتو نظر زد رحمتنو خزینے لزوں لاڑا ماز لاڑا مروزے لزوں لاڑا ماز لاڑا مروزے لزوں دغا تمنا لرم امران تمنا لرم عمران زاد دغا تمنا لرم عمران زاد دغا تمنا لرم عمران زاد کال پکال بدی زین عمری لزوں لاڑا ماز لاڑا مروزی سمر بخت وریم مدینی لزوں لاڑا ماز لاڑا مروزی لزوں لاڑا ماز لاڑا مروزی لزوں جزاک اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ دیر خوری ناشری تاسو ویلو جزاک اللہ در تو وچ تا مونږ ورته تاسو سوشل ورک هم کوي دا بشادي سوشل ورک هم سره کوي جی جی اردو میں میں آپ سے جی جی اردو میں خیر زمونږ په پیښور کې کوم دی خلک اردو مې پښتو مې هندي مې ہاں جی تو اس طرح کی بات ہے کہ ہم سوشل ورک بھی کرتے رہتے ہیں ہماری الگ ایک تنظیم ہے جس کے ہم رمضان سے پہلے اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہم اس میں راشن تقسیم کرتے ہیں اس کے علاوہ جو ضرورت مند ہو تو اس کو نقد پیسے بھی دے دیتے ہیں تو اصل میں جو رمضان کا مقصد ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ جو آپ سے کم مطلب کم درجے کے لوگ ہیں ایسے تو سب ایک برابر ہیں لیکن پھر بھی جو سفید پوش لوگ ہیں جو آپ سے نہیں مانگ سکتے جو کسی سے نہیں مانگ سکتے کہ ہمیں پیسے دو تو ہم پھر اس کو اس طرح کرتے کہ ہم ایک پردے میں جا کر ان کو دے آتے ہیں جس سے ان کی عزت بھی خراب نہیں ہوتی اور ان کی مدد بھی ہو جاتی ہے جن تاسو مطلب سو ڈونیشن الگ الگ درکی کرنا تاسو پخپل بانی جی مختلف جگہوں سے ڈونیشن بھی آتی ہے اور اپنے بھی کچھ دوست ہیں تو ان سے بھی ہم آپس میں سب کچھ کر کے تو پھر ہم آگے وہ کرتے ہیں اور سونا ٹائم نے کمی تاس دا فلائی کار شروع کرے تھے کچھ ہی سال ہوئے ہیں مطلب دو تین سال ہو گئے ہیں کہ ہم اس میں یہ کام کر رہے ہیں اب انشاءاللہ کچھ وسیع بھی کریں گے اس میں تو جو دیکھنے والے ہیں ان کو میں التجا کروں گا کہ آپ ہمارے لیے دعا بھی کریں اور جتنا ہو سکے تو ہمارے ساتھ اس میں حصہ بھی لیں سونه زمونږ د وسنه کې نو موږ له پکاره چې غمونږ زمونږ چې کوم سفید پوش خلک چې کوم چانه سوال نشي کولی چانه غوښتنه نشي کولی موږ له پکاره چې موږ د هغوی مدد وکړو او د روزې مقصد هم دا دی چې موږ ته لکه دا احساس وشي چې کوم خلک دي چې مطلب چا مطلب دونه د هغوی نشته فائنینشیل حالات یې دونه ښه نه دي نو هغوی په کور کې چې کوم دی یا یو وخت روټی وي چې موږ ته احساس وشي د بل تکلیف چې آیا هغه خلک چې کوم دی څنګه دا لوږه او تنده او دې بچي څنګه برداشت کوي نو موږ له پکار دي چې موږ سونه هم کېږي نو موږ د نورو خلکو مدد هم وکړو نو ډیر ښه کار کوي تاسو ډیر او الله پاک دې کې چې دا سلسله هم د شانتی جاری وي الله پاک چې په دې کې تاسو کامیاب کی او چې سونه هم کتون کې دین تاسو مطلب که تاسو مدد نشي کولی لکه چاله پیسې نشي ورکولی یا سازونه وس نه کېږي
نو کوشش کوي چې تاسو خپل کور کې سپاخه کې روزه ماده کې نو هغه هم مطلب هغه خلک کم څه په پوش خلک کې نو هغه کورونه ته څنګه دې سره چې کم دې مینه محبت هم په یو معاشره کې کم دې زیاتیږي اور بل الله چې الله پاک طرف ته تاسو ډیر اجر او ثواب هم ملایږي گاون کی پتہ لگی کیا نا تیرا بندہ تو سب پرابلم دیا سر مطلب کہ داغے ہیلپ کے نو ثواب ملاوی گی داغے داغے پر کار کی گی اور اللہ دے اچھا تو توفیق پر کی داسے جی بالکل اسا فش چکم نے مسر تیار شو تقریبا تیار دے بس ہاں جی اسری کموں کو گرو چکن پکوڑا ہم تیاری گی ہاں پکا تیاری گی فش یو دو پانی پاتی دام بس ہاں جی تقریبا تیار دی بس دا لاسٹ ٹو پیسز دی اینا بعد زمون کو فش ہم تیار شو فش ہم تیار شو بیا سر رائتا جوڑو اب زمون کو تیار شو ہاں جی بل خبر دا چې دوی معاشره د روزي شروع شولا نو دا د مغفرت اشره ده پدې کې الله پاک تاسو مغفرت کوي نو تاسو هم کوشش کوي چې مطلب یو انسان هم د ګناه نه پاک نه دی یعنی انسان د ګناهونه کیږي نو تاسو کوم دې کوشش کوي عبادت ډیر کوي اور اللہ پاک نے چکم دے معافیان اللہ پاک نے معافی اگاڑے او آغا خلق چ مطلب مطلب چا سرتا سو مطلب چا ظلم خوف کڑی چا مزلا زار کڑی نو کوشش کوي چې داغي اغي نه هم معافي وغواړي ځکه چې الله پاک وی زبتا ترې پوری نه معاف کوم تر څو تا زما هغه بنده چې کوم دي چې ازله تا خفکړي اغي ته نه معاف کړم ترې پوری چې کوم دي تا نه معاف کوم نو چې کوم د بندیانو کوم حقوق ته الله پاک چې کوم دي خپل بنیان ډیر زیات نږدې دي او که چې تاسو د بنیان حقوق ادا کړئ نو نه بعد چې کوم دي الله پاک تاسو د کوم مطلب مغفرت کوي داس کوشش کوي چې یو بل سره چې کوم دي مینه محبت او په خیر خوشحالی کے اسی گے اور خو وقتی روے ارزی تچی مطلب کم سے کتا سو کار کوے باہر یا کور کے نو تاسو خلے وقتی روے نو اس پر چکم دے یہ ورکوٹ چھانتی دمی طرف تزو او پس دمی نہ برازو من سر چکم دے خلے خلے ریسپیز پا شام کوکنگ آئل کی تیاری گی نو زو یو دمی پسی جی ویلکم بیک زمونږ چې کوم دی فش ریډی شولو او دا څنګه دی باندې ټماټر او دا چې سجاو شي کنه نه نورم خپل ښکاری او د دینه بغیر چې کوم دی د خوراک چې کوم دی خوندوم د څه خاص خوند نه کوي کاغه زمونږ مطلب سلاد نه بغیر کاغه فش هی کاغه چاول یو کارته وسری وسری چې کوم دی پکوړې هم تیاریږي اور موږ سره چې کوم دی شارب ناس دی شارب आवाज ډیر زیات خپل دی او خپل आवाज چې کوم دی الله پاک ډیر خوش قسمت خلکو لور کړی ډیر کم کم خلکو لا چې کوم دی الله پاک طرف نه دایو تحفه ده او دا ډیر کم خلکو لري چې کوم دی الله پاک ور کړی دی نو یو زموږ خواهش چې تاسو موږ یو بل هم نات وای کلا بما سلام گو بد خزر تک تل کلا بما دی سنا تو د مولا تک تل کلا بما پسلام گو بد خزر تک تل مول خدا یز قابل خدا را کلا بما پسلام گو بد خزر تک چرت کس چرت روزا محمد مدنی چرت کس چرت روزا سلام گو بد خزر تک
به ما په سلام به د خزرا تکته قسم په خدای ډیر خیستا د مدینه د حضور قسم په خدای ډیر خیستا مدینہ حضور ہم حیران چھ بم مسجد کو با تکت ہم حیران چھ بم مسجد کو با تکت کلا بما پسلام گو بد خزرا تکت وائی گلاب کی تتے پیشین دل گلونا وائی گلاب کی تتے میں پیشین دل گلونا مار بیار طاقت لو خلق مات کتے مار بیار طاقت لو خلق کلا بما پسلام گو بد خزرا تکتے کلا بما دی سانا تو دا مولا تکتے کلا بما پسلام گو بد خزرا تکتے ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر جی شارف دا ہوئے چھے نعت خوانی دے سونا ٹائم نکل سونا مودو شو نعت میں نے جو شروع کی تھی تو وہ 7 سال کی عمر سے شروع کی تھی اچھا 7 سال بس یہ سب ماں باپ کی دعائیں اور اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے بس میں تو اس قابل نہیں ہوں لیکن بس یہ اللہ تعالیٰ نے اور حضور نے اپنا بنا لیے تو ہمارا یہ تو کچھ کمپیٹیشن میں جو ہے پارٹیسپیٹ کیا یا نہیں نہیں کمپیٹیشن میں میں اس وجہ سے پارٹیسپیٹ نہیں کرتا ہر کسی کا اپنے ایک مائنڈ ہوتا ہے میں اس وجہ سے پارٹیسپیٹ نہیں کرتا کیونکہ پھر ایک عقیدت سے نکل کے بندہ مقابلے کی طرف چلا جاتا ہے اس کا سارا دھیان جو ہے وہ ایک پرائز کی طرف ایک پیسوں کی طرف چلا جاتا ہے کہ میں مجھے یہ پرائز ملا گیا یہ پیسے پھر اس کے اندر سے وہ حضور کی جو ایک محبت ہے ایک نعت کی محبت ہے وہ ختم ہو کے تو پیسوں کی محبت آ جاتی ہے تو میرا تو یہ مائنڈ ہے تو اس وجہ سے میں نے کبھی کسی نعت کمپٹیشن شروع میں کالج میں جب تھا تو اس میں ایک ٹائم پہ کیا تھا تو اس میں آل کے پی کے میں میری سیکنڈ پوزیشن آئی تھی سیکنڈ پوزیشن ماشاءاللہ ڈیر کل خبر ہے کم لیو کا مطلب کمپیٹیشن کے دے پارٹیسپیٹ کولو نو بیا بددا توجہ ہے مطلب چیز بو زبا کم دے نور پی سی گٹم زو ارننگ کا اوما نو زبا کم دے نور کمپیٹیشن خدا دے کم دے محبت خپل حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرا او اللہ تعالی سرا چی دے خپل خوخ نہ کم دے خپل شوق نہ کم دے دا وای دی په محبت کې وای ها جی مونږ به کوم دی نوشیروان طرف ته راځو خجی نوشیروان دا وای چې پکوڑی زمونږ یو پلیټ خو تیار شو سیکنډ راغی چې کوم دی کڑائی دی تل کړی دا وی کس نور سونه ټایم دی بدا تقریبا دا لک شان ټایم دا وشو تا یو یو هډ پلیټ تیار شو نو تیاری کې لګیا دی او فیشم زمګه تیار شو رایتم زمګه تیار ده ادا فیش نور تیار پکوڑی نور تیاری کی زمونگا روزمانی چ کم دے دی پکوڑو نہ بغیر اڑو نہ مکمل او کل ہم چ روزے کنے نو دا پکوڑی زمون پکور کی کال کال نہ پخی کچھ کل ہم روزے راشی دے پکوڑی روزے راشی بدا نو اکثر الوگان والا یا چ کم دے کتا سر کور کی چکن نہیں نو دس الوگان دی غا کدو کش کول شی کی ہم پخول شی نو چکن کی چکن پکوڑی وی اغه او دی دین لوری شی 25 کی ہم پکوڑی پخی چیز کی پنیر کی ساگو کی ہاں جی کوشش کرو چې دا داسې پکوڑې مونږ تاسو نه زده کوچ کم چیز کې زده کیږي لکه چې ما خپل هم چیز ډیر زده خو نه چې په کم ډیشز کې چیز وینو څنګه شارف تاسو خو خیو کنه نه چیز مو مطلب 25 کی چپکوڑی وی یا داسې نور سیزنوں کی جی اسی طرح ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ سارا سال پکوڑے نہیں بنتے لیکن جب رمضان میں آتا ہے تو ایک اسپیشل ڈش کے طور پہ پکوڑوں کا استعمال کیا جاتا ہے تو یہ بہت اسپیشل قسم کی ڈش ہو جاتی ہے اس رمضان میں
تو اس کے علاوہ بھی اور چیزیں ہوتی ہیں, لیکن میں جب گھر میں جب افطاری بن رہی ہوتی ہے تو میں ان کو کہتا ہوں کہ اور کچھ ہو نہ ہو یہ پکوڑے لازمی رکھیں. ایک پکوڑے اور ایک کھجور پورے سال نہیں ہوتی, لیکن جب رمضان آتا ہے تو پھر اس کی کھجور جو ہے وہ گھر میں موجود ہوتی ہے, تبھی کھجور آتی ہے. اسی طرح ہے جی. اچھا آپ کو افطاری میں کیا پسند ہے؟ مجھے زیادہ تر بس یا تو یہ پکوڑے ہی اچھے لگتے ہیں, اور ایک وہ چیز والے جو پکوڑے ہوتے ہیں وہ کافی بہت پسند ہے مجھے. پنیر کیوں پکے گی؟ پنیر والا ہم ڈیر جاتا کھلی ہوئی جو پنیر میں پکوڑے پکتے ہیں. جی جی پکوڑے کیا ڈیر جاتا فرائی کھلی ہے ابھی ملٹ شیک ہے نا. ہاں جی دس طریقے سے کھلی چا ملٹ نہیں ہے نو اس سے کم دے زموں گا. پکوڑے ہم تیار شوی فش ہم تیار دے اور دا شمع کوکنگ آئل بولے دل کی بولیا طرف نے کم دے زموں گا گیسٹ یو کھلی شانتی تحفہ و منگ ورکو دادا شمع دا طرف نہ دیں اور بس اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آباد رکھے. مزیدار چکن پکوڑے اور وہ سرا کل شانتی فش لچ کم نے تیار شو پا شمع کوکنگ آئل کی کتن کو امید رحم سر صبح پروگرام ڈیز خوشی ہوئی اور تس زموں گا ہمیشہ تک کا مقصد بھی چاہے تس زموں گا مزیدار مزیدار اور سادہ سادہ اخلی پخلی خوری آغا اخلی پخلی چکم زموں پختانہ کہی کا نا زموں پختانہ سادہ سادہ خوراکوں نہ کہی نہ سادہ سادہ خوراکوں آغا خوراکوں نہ چکم سس کچن کے موجود بھی آغا متاثر اخیو نو ریسیپیز چکم دے زموں بمخ کے ہم کوشش بھی خل خلی ریسیپیز تس چکم دے مونگا چلو نو ان شاء اللہ پبل پروگرام کے بعد یو مزیدار ریسیپی سرا زو نو شرمین سس پہ خدمت کی دوبارہ حاضری گو ترے پورے خپل ځان خیال ساتے اور خپل کور والا خیال ساتے خپل گاونڈیانو خیال ساتے دلہ پامان.